د ستاسو غږ د پروګرام درنو اوریدونکو السلام علیکم. دا ونی د ستاسو غږ پروګرام په افغانستان کې طالب ضد پاڅونونه څیړي. له څه مودې را په دې خوا د افغانستان په بیلابیلو سیمو کې طالب ضد پاڅونونه پیل شوي. د دغو پاڅونونو لړۍ د غزنی ولایت د اندړو په ولسوالۍ کې د ښوونځیو، بازارونو او د کلینیکونو د تړلو په غبرګون کې پیل شوی. د غزنی د پاڅون یو مشر ویلي، له پاڅون نه مخه د سیمې د خلکو راتلونکي نسل ژغورل او د پرمختګ په وړاندې د خنډونو له منځه وړل دي. د غزنی د اندړو له پاڅون نه وروسته د دغو پاڅونونو لړۍ د افغانستان په شمال کې د فاریاب ولایت، بیا لغمان، نورستان او له هغه ځایه پکتیا ته وغځېده. طالبان دغه کسان حکومت پلوي اربکیان بولي، خو پاڅون کوونکي بیا وایي چې دوی نه اربکیان او نه هم حکومت پلوي ملیشي دي. دوی وایي د ځینو طالب ډلو له کړنو په تنګ راغلي او وایي هغه د پښتو متل ده چې په تنګ سي نو په جنګ سي. دا چې په اندړو او د افغانستان په ځینو نورو سیمو کې د طالب ضد روانو پاڅونونو تر شا لامل یا لاملونه څه دي، ولسي نارضایت، ځایي ملیشي، په خپل طالبانو ترمنځ اختلافات او که د 1994 کال په څیر د طالبانو په شان یو بل نوی حرکت ټوکېدل، په هر حال لامل څه هر څه وي غواړو له تاسو درنو اورېدونکو وپوښتو چې د طالب ضد پاڅونونو ګټه او زیان به څه وي او ستاسو په اند لامل یې څه کېدلی سي. ستاسو د پښتنو د ځوابولو او پر نظریاتو مو د تبصرې لپاره د سیاسي چارو کارپو وحید مجزه ته بلنه ورکړې چې همدا اوس د بی بی سي د کابل له دفتر راسره وصل ده. ورته ښه راغلاست وایو. پروګرام به له قندهار نه، له غزنی نه په یو کلیپ باندې پیل کړو. مګر بالکل راته و دا خبره دا د دښمن توکیې دي. موږ ته جوړوي کلم د اربکي په نامه سره بولي، کلم د دولتیانو په نامه سره بولي، کلم په بل په بل په بل نامه سره توري. موږ یوازې د ولس خلک او ولس متر شا ولاړ ده. ټول ولس په ولس کې که هر څومره تنظیمونه دي، که هر څوک دي، له موږ سره په یو چوکاټ کې د ملي قیام په نامه سره ولاړ دي. تر اوسه پورې له موږ سره ډېر سکلي ولاړ دي، تقریبا 3200 کوره کېږي دغه راسره ولاړ دي، او نور کلي هم جوابونه را ترالیږي چې راسي او موږ تاسو ته سترګې په لاره یو. موږ هرې قربانۍ ته تیار یو. دوی له هر تکتیک نه کار اخلي. زموږ مشران وزني، زموږ کورونو تختارونه ورکوي، زموږ میندې کړوي، او حتی زموږ کوچنیان وړي چې التي په سترګو کې ورته څه غوږو کې. خو موږ دا ټولو ته ځان ورکړی، تنم ورکړی او دا ټولو ته حاضر یو. زه فولاد د نورګل ولسوالۍ او د کونړ ولایت، او دا کوم قیام چې پاسېدلی دا په حقه پاسېدلی او طالبان په ناقه دي او صحیح، او بل دا چې قیام دی ولز دی، بس خپل پښتنه خپله کوي، یا حکومت نه یا طالبان نه. طالبان خو ناقه دي، دا خو ټول ولس ته معلومات دی چې دا سیاست دی، ټول خارجي سیاست دی. بلې، یو دوه درې د فیسبوک پیغامونه به هم راواخلو. اسد الله ودمل، دا یو ښه کار دی چې ولس په دې پوه سو چې مکتب او کلینیک د دوی په ګټه دی، او که دا احساس پکې څو کاله وړاندې پیدا سوی وای اوس به دا مشکل نه وو. ولس باید دولت نه خواست وکړي چې پښتنو ته په دولت کې پوره ونډه ورکړي. اقرار خان وای، نور ملت نشي کولای چې په ظلم کې ژوند وکړي. نور ولس مجبور وو چې د ظلم له ځان خلاص کړي، او دا یو ښه قدم دی. دی وای چیرته چې طالبان واکمن دي په غزای کې ترقی نه ده سوې. او نور احمد پاسون بیا وای، زما لاند دا پاسون به تر ډیره بریده ګټور تمام سي، ځکه چې په دې وروستیو کې د هیواد په بیلابیلو برخو کې د مختلفو وسلوالو ډلو لخوا ښوونځي تړل سوي، د عامه ځایونو د بیا رغونې کارونه د دوی لخوا بند سوي دي. نو د دې لپاره چې خلک د تعلیم څخه بې برخې پاتې نه سي، ژوند کولو لپاره چې د عامه کارونو او د بیا رغونې نه بې برخې پاتې نه سي، باید دغه کار وکړي. نو سب دغه هغه خو مو څو پیغام مو واوریدل، او همداراز مو په غزنی کې د پاڅون دی او مشر خبرې هم واوریدلې. که په دې باندې تاسو یو څه تبصره کوي. بسم الله الرحمن الرحیم، وبه نستعین. زما نظر دا دی چې په دې یعنی د دې کال اول نه چې کله د الفاروق په نامه د طالبانو عملیات شروع شو، هغه او ویلی چې سکال مونږ د خپل عملیاتو صاحب راخوو. زه فکر کوم چې یو دلیل دا دی چې په دې ورځ په ورځ د ساحې د پراخېدو نه وروسته
دوی یو څه مشکلات سره مخامخ شول. دا مشکلات داسې و چې دوی ونه شو کولای چې هغه لایحه چې دوی یعنی د طالبانو مشر هغه وړاندې کړی وو، طالبانو ته ویلي وو چې باید په هغه لایحه باندې عمل وکړي، په هغه لایحه باندې هم عمل ونه شو. مکتبونه وتړل شو، کلینیکونه وتړل شو، او حتی دوکانونه د اندر په ولسوالۍ کې وتړل شو. دا هغه حالات دي چې مونږ ګورو چې د دې په نتیجه کې ځینې خلک قیام وکړ. په دې کې شک نشته چې خلک د دې حالت څخه خوابدي وو، خو باید دې مسلې ته هم توجه وکړو چې هغه کسان چې هغوی اوس د خلکو په صف کې دي، هغوی پخوا دوی هم طالبانو سره وو. یعنی داسې کسان نه دي چې مونږ وایو چې دوی د بل ځاین راغلي دي، د همدغه منطقې خلک دي چې پخوا طالبانو سره وو او اوس د طالبانو په ضد دوی. مجسم کې تاسو دې باندې رڼا واچوي، د تاسو د معلوماتو تر مخې، یعنی د دې لامل څه کې دی؟ عمده لامل څه ده؟ ولې خلک د طالبانو پر ضد راپورته سو؟ د منطقې خلک هم داسې چې تاسو هم په خپل کلیپ کې وښوده، د منطقې خلک وایي چې مثلا د اندرو په ولسوالۍ کې 230,000 خلک اوسیږي، د نفوس دی د دې لوی ولسوالۍ د په غزنی کې. د دې ولسوالۍ څخه تیر کال 8 کسان د تبریالی شو چې لاړ شي کابل پوهنتون ته، پوهنتون کې کامیاب شي. په داسې حال کې چې د نور ولسوالیو څخه په سلهاو کسان موافق شول چې په دې کانکور کې په دې ازموینه کې دوی بریا ترلاسه کړي او پوهنتون ته لاړ شي. یعنی تاسو داسې وایئ چې دا د خلکو خود جوشه یا د ولس خود جوشه یو پاتسون ده، په خپله د مکاتبو د تړلو، د کلینیکونو د بندولو، د دې په ضد باندې راپورته سوي دي؟ زه نه وایم چې دا یعنی بالکل خود جوش یو حرکت دی. په دې کې شک نشته چې خلک له دې حالت څخه خوابدي وو، خو خلک وسلې نه درلودي، خلک دا توان نه درلودي چې طالبانو په مقابل کې ودرېږي. نو یو څه کسانو ته ضرورت وو چې هغوی قوي خلک وي، هغوی مسلح خلک وي، چې دا پخوانی قومندانان او پخوانی د طالبانو غړي په دې کې شامل دي چې هغوی پاسون وکړه. همغه څه چې د طالبانو تحریک په 1990 کال کې چې رامنځته شو په قندهار کې، هغه وخت هم داسې وو. یعنی یو ګروپ مسلح ګروپ پاسیدا بیا خلک د دوی نه مراتب وکړه. اما که یو حالت یو یعنی مونګورو چې په دې سیمه کې رامنځته شوی ده، البته نه په دې سیمه کې، په نور ځایونو کې هم داسې بیلګې لیدل شوی دي. مجتسب تاسو بیا هم راځو لاړ بسو خوست، د خوست د ولایتي شورا مشر هم د دغو پاتسونونو په اړه خپل نظر څرګند کړی ده، ورته به وښو. زه د اوچم مکنزه زه د خوست ولایت شورا رئیس کوم دې مسله باندې غواړم چې بحث وکړم. کوم مسلې په غزنی، په پکتیا او په دې صحاتو کې د ولسی پرسونونه وښول د طالبانو پر ضد باندې تاس پیږي چې ولسونه هم نور د دې وران جګړې څخه ستړي شوي دي، چې دا زموږ په هیواد کې تقریبا د 300 کلونو راپدې په دغه جګړې روانې دي. ولسونه هم نور په تنګ روانل، په دې خاطر ولسی پسونونه وشول. نو دغه پسونونه به انشاء الله فکر کوم زما په ان په نور ولایتو کې هم شاید سرعت وکړي، ځکه ولس نور د دې بدبخت جګړې څخه ستړي شوي دي. د طالبانو د دې کړنو نه چې دوی ډېر نوړه یا مثلا په ولسونو کې د دوی هغه څه چې ولسونه غوښتي تنه دغه هم د دوی سره زور او ظلم کیږي، د دوی په کلتور اناناتو باندې تیرای او تجاوز کیږي. نو په دې خاطر باندې ولسونه د دې ملي پسون یا ولسی پسون چې موږ ورته ویلی شو، او په دې راستاو کې خلکو خپل پسونونه کوي، او دا البته د چا لاس په کې دي کې نشته، د خپل د ولس وختنه ده، ولس په تنګ راغلی دی. له فیسبوک نه به یو دوه نور پیغامونه هم راوخلو. عبدالله صادق لیکي، دا پاتسون یو ښه اقدام بولم، ځکه ولس د خپل ابرو او مال خوندیتوب خاطر دا کار کوي. ولس پوه شوی چې له یوې خوا دولت خپل رسالت په سمه توګه په مخ نسي بیولی او د دې امنیتي ستونزې نسي ورحلولی، او له بله پلوه سیمه ییز طالبان هم په افراطي او بې فکره ډول ښوونځي تړي او د خلکو ته مشکلات جوړوي. یو برېښنالیک له
هلمند عبدالرازق لیکي دا به د طالبانو لپاره یو گزار وي چې ولس په مقابل کې دریږي. نسیم هم په یو برېښنالیک لیکي د طالبانو ظلم او بېرحمۍ ولس دې ته اړ کړ چې په وړاندې وسله راواخلي. مجده صاحب بیرته به تاسو ته راسو، تاسو ویلی چې کیدلی سي په دې کې د سیمه ییزه قومندانانو لاس وي یا طالبانو داسې څه اشاره کړې ده چې سیمه ییز قومندانان دي پکې غیر مستقیمې دا خبره کړې. تاسو به د دغو اوریدونکو او دا د پکتیا د شورا د رئیس په خبرو څه ور زیات کړي، څه واقعا خلک باید په تنګ راغلي او پاڅون ته اړتیا لري؟ ګوره، طالبان په هغه معیارونو چې دوی مثلا لس کاله د مخه یا ویلی شو چې 15 کاله د مخه دوی په افغانستان کې دوی حکومت کاوه، په هغه معیارونو اوس نشي کولای چې خلک دې ته اړ کړي چې یعنی دوی د طالبانو ملاتړ وکړي، ځکه چې هغه وخت شرایط بالکل متفاوت شرایط وو. په هغه وخت کې خلک امنیت ته ضرورت درلوده او طالبان چې کله یعنی پاسون وکړه، د طالبانو پاسون په درې یعنی دلایل وو، یعنی درې اهداف دوی خلکو ته وړاندې کړ چې یو شریعت وو، شریعت تطبیق وو، بل امنیت وو، او درېیم د افغانستان جغرافیایي یووالی وو چې باید دا ملک توایفي له منځه تللی وای او باید خلک سره یو موټی شوی وای. په هغه وخت کې دا ضرورت وو، یعنی دا مسائل ډیر مهم وو خلکو ته، د مکتب نه یا د کلینیکونو په پرتله چې امنیت نه وي، خدا د شان نشي کولای چې یعنی دا امکان نشته چې رامنځته شي. اوس هغه شرایط فرق کړی ده، یعنی خلک نور مسائلو ته ترجیح ورکوي او طالبان همغه د پخوانی اهدافو په بنیاد باندې غواړي چې بیا د خلکو حمایت ځان ته جلب کړي. نو یو لوی مشکل چې اوس طالبانو ته جوړیږي هغه دا دی چې اصلا د طالبانو جګړه یو چریکي جګړه ده، او دا خو یو منل شوی حقیقت دی چې چریک به له خلکو له حمایت څخه نشي کولای چې په یو ځای کې یو شپه هم تیر کړي، یعنی یو شپه هم دوی نشي په یو ځای کې تیرولای تر هغه وخته پورې چې د خلکو حمایت ورسره نه وي. او دا یو مشهوره خبره ده چې ویل کیږي یو چریک په یو یعنی خلکو ته دومره اړتیا لري چې کب اوبه ته ضرورت لري. اوس چې دغه اوبه وچیږي د دې خبرې معنا دا ده چې اوس د کب لپاره هم د ژوند زمینه کمیږي او لمنځه ځي. نو باید دوی ځانونه دې ته برابر کړي چې خلکو د وختونو مطابق ځانون عیار کی. خلک کوم غیر اسلامي او غیر شرعي خبره نه لري، خلک هغه خبري هغه شیان غواړي چې طالبان هم شاید ورسره مخالف نه وي. خو مجلس فکر کوي چې دغه روسي کوم پاتونه او مخالفتونه چې د طالبانو په وړاندې سوي، دا به طالبان د ته وحد سوي چې په خپل تګلارو کې تغییر راولي، یا هدا خپل په خپل تګلارو باندې یو تجدید نظر وکړي. ګورې دا تجدید نظر په خوا شوې ده کومګ هغه د طالبانو د مشر هغه اعلامیه یا هغه لایحه چې دی وړاندې که دا ډیر یو روخان دریز دی د طالبانو د مشرتابه. خو څنګه دا د طالبانو دغه د مشر دغه کوم فرمان چې دی هغه د طالبانو د پټی تو ساتو کسانو لخوا دا نه عملی کیږي، دا خو د دې معنی لري چې د طالبانو هغه مرکزی قوت چې وو، د طالبانو مشرتابه چې وو، هغه اوس تر ډیره حده پورې خپل کنټرول په دې لندنې ساتو طالبانو نه، یعنی د دوی ترمنځ هغه کوماری کې چې هغه لمنځه تللی ده. او دا هغه وخت زه فکر کوم چې هغه وخت دا مشکل پیدا شو چې کله په 2009 کال کې ملا برادر ونیول شو. ملا برادر دغه یو یعنی داس یو شخصیت و چې د هغه وخت کې دا ارتباطات لرله تور جبهات سره د ارتباطات وو، خو د هغه د نیولو نه وروسته دا مشخص چې په طالبانو په منځ کې یو څه مشکلات پیدا شوي دي. کسه هم مولا محمد عمر درې کسان د خپل معاونین په صفت په دې دنده وګمارل، خو اوس معلومیږي چې تر دې حده پورې خودسری د طالبانو په صفوفو کې ځای نیولای. بله، همایون له جرمني نه د ټلیفون په لیکه ده، مهرباني وکړئ همایون که نظر او یا هم پوښتنه لري. سلام علیکم، زه خپل احترامات تاسو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. زما په نظر باندې دا قیامونه
لکه څنګه چې مجدا صاحب ویل او نور اوریدونکو په نور په فارسي پروګرام کې هم په دې باندې خبرې شوې. د دې تر شا باندې تر شا لاسونه شته دي، دا بيخي واضح او روښانه ده. دا یو، او بل دا چې دا خلک دمون خلک باید هغه عواملو په مقابل کې، د هغه قدرتونو په مقابل کې دوی باید قیام وکړي چې هغوی د دې مملکت د خلکو د همدې ګډوډیو رامنځته شوی چې دوی رامنځته کړي دي، د هغو په مقابل کې دوی باید قیام وکړي. کاشکې زمونږ خلک کنن دوی د طالب څوک دی؟ طالب هم زمونږ د وطن بچیان دي. هغه کسان چې د دې په راس کې دي، هغوی په مقابل کې باید قیام وکړي. او نن چې موږ ګورو، مطلب بخنه غواړم کله سره خبر روخانه کې، مطلب مڅوک ده که طالب نوې، مطلب مڅوک ده، مطلب بتاده، مطلب متاده سي. بله، نن وګورې سي یو بل جنگ بیرته شروع کیږي د قومونو په منځ کې. دا ډېر زده دي خبرې په مخالفه ما یو او بل درچه. کاش کې د مون خلکو ته د سي یو قوت ورکي خدای چې دوی د دغه دولت په مقابل کې قیام وکړي. دغه دولت، دغه ناکاره دولت د دې د فتاه د زوم د مېرمنې موضوع روخانه سو تاسو نظر واوریدل سو. اوس به ورسو یو بل دوست عبد الحکیم له ایران نه. عبد الحکیم مېرمنی وکي که پښتنه یا نظر لري. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام مېرمنی، پښتنه یا نظر مو تاسو د بشرا د ټول کارکونکو اوریدونکو ته سلامونه وایم. دغه پاتون چې شروع شوی دا خو د ما د نظر ډیر ښه کار ده. دا خو هر څړې ته معلومه ده چې دا د مکتبو بندېدل، دغه نورې ستونزې مکتبونه بندېدل، دا ټول د افغانستان د دښمنانو کار ده. نو موږ باید ولې ټول د دې خلکو تر شا ودرېږو؟ بلې، د حکومت چې موږ دا ارزو ده چې باید له دې پاسون سره مرسته وکړي او دا دښتګر له خپلې منطقې نه وشړ او خپل مکتبونه ازاد. ډېره مننه پښتنه مو واورېدل سو. اوس به یو بل لیکه هم را واخلو، فیض الله فیضان غزنی نه. مهرباني وکړئ فیضان صاحب، نظر یا پوښتنه کولای په لندو کې. محترم اول خاص او تاسو درنو مېلمنو ته په مجموع ټول اوریدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ورسته دا اخ نو ورته کیږي چې دغه اندو پولیسوالي چې مالته مساج سره تلیفونونه ډېر کمزوري دي، انټونونه نشه پایې نشه. تاسو غږ ډېر ښه خبريږي، تاسو غږ ډېر ښه خبريږي. مهرباني وکړئ پښتنه یا نظر مو ورکړئ. تاسو به معلومه وي چې د اندو پولیسوالي کې د نورو ټولو سیمو په نسبت ډېر زیات تشدد، ظلم، استبداد او جفا موجود و. طالبانو په دې جرم چې خلک تحصیل کوي، تعلیم کوي، مسالمین په عامو معذرو کې په اعدام محکوم کړل، انجینران یې ووژل، قاضیان یې مقتول، معلم او مسالمین یې ټول په اعدام محکوم کړي، مکتبونه یې بند کړي وو، بازار یې دوه کاله دوه نیم کاله وشول، تړل شوی وو، کلینیکونه دي، شفاخانې او نور ټولې د ځوان چارې په ټپه درېدلې وې. او په عین ټلیفونو او ولسونو اته کال او لس کال همدې حکومت ته او دې بهرني ځواکونو ته او په بیا بالاخره بیا طالبانو ته انتظار وایستل تر څو په داوزه کې یو څه بهتري رامنځته شي. او دغه ظلم کلک زر دا خبرې مو را غونډې کې، ځکه چې نورو دوستانو ته نوبت ورسیږي. مهرباني. نو همدا مطلق مجبوریت وو چې د همدغو خلکو وسلې ته لاس کړل او د خپلو حقوقو د دفاع، د خپل عزت او ابرو او ننګ د سره میدان ته راووتل. بلې، دا چې اوس محترم مزدر سره د نور دوستان په دغه رابطه باندې منفي نظر لري، دا د یو بل خلکو سره چې د خپلو ازادي او د خپل هېواد د ساتنې لپاره راپورت شوي لوبټو سره ډېره کلکه جفا بولم. ډېره مننه پښتنه مو واورېدل سو. ډېره مننه مجدس. یو دوه درې برېښنالیکونه به هم زه راواخلم، ځکه هغه د همایون ورور چې کوم وویل چې دا د اصلي سړي لوري په لور باید افغانانو جنګیږي. قدرت الله جمال وایي زما په نظر دا دغه پاڅون به ښې پایلې ونه لري، ځکه یو شمېر عوام له طالبانو سره ولاړ دي او یو شمېر نورم له دولت سره ولاړ دي. په منځ کې عام ولس او بېطرف هغه منځ کې څوک پاتې دي، هغه به ډېر سره وکړېږي. نو ښه خبره به دای ټول ملت وایي سره لاسونه ورکي. بشیر خالوزای له باجوړ نه لیکي، داسې کار یوازې د قبیلوي جګړو سبب کیږي
او وایي څه مثال د پاکستان په قبایلی سیمو کې رسالت قبایلی لخرې جوړې سوی. ضیا صاحب زاده بیا لیکي زما په ان څه دا وایي د عراق یو ګیم د عراق یو لوبه ده، ځکه چې هلته وایي اطلافي ځواکونه کله هلته هم سپاتې راغله نو دوی څه وکړه چې خپله خلک په منځ کې په سره واچول او په افغانستان کې پاتې راغلي او خلک په منځ کې اچولي. مهرباني وکړئ مجاهد صاحب که په دغه باندې یو څه رڼا ورواچوي. زه اول خو جناب فیضان صاحب ته سلامونه وړاندې کوم. دای په خوا په غزنی کې والی وو. او دای یعنی فیضان صاحب ته دا حالات بالکل معلوم دي. ګوره زه منفی نظر نه لرم او نه ما کوم منفی خبره کړې ده. ما ویل چې دا قیام چې شوی دی په دې کې د ځینو کسانو لاس دی، په دې کې د فیضان صاحب لاس هم دی. بله بله فیضان صاحب په خپل د دې قیام کې د هغه کسانو څخه دي چې د دې قیام نه دفاع کړی ده او د پخوا والی او په او د حزب اسلامي یو نامتو قمندان هم دی په دې اندر ورسولای کې موږ سره پیژنو. په هر حال داس یو حالت په دغه یعنی د فیضان صاحب په وخت کې هم داس یو حالت وو په دې په غزنی ولایت کې چې په نتیجه کې طالبان رامنځته شول. هغه وخت یعنی که ظلم نه وای، که رشوت او دا غلط کارونه نه وای، طالبان څنګه کولای شو چې د خلکو اعتماد ځان ته جلب کړي او ولاشي او بیا په خپل فیضان صاحب د اندر ولسوالۍ دی یا دا لوی ولسوالۍ چې د فیضان صاحب ولسوالۍ ده دا د طالبانو په لاس لویږي؟ ولې که هلته ښه حکومتداري وای داسې نه کېده. خو په دې کې باید هر یو خپل مسؤلیت هم ومني. د نورو ملګرو په بله مهرباني د نورو ملګرو چې کومې خبرې وکړي زه فکر کوم چې دا قومي مسائل نه دي پدې کې تر دې حد پورې. ځینې کسان داسې فکر کوي چې دا یو توطیه ده د کرزي صاحب لخوا چې د کرزي غواړي چې د خپل یعنی موجودیت لپاره او د خپل د قوم لپاره د پښتون قوم مسلح کې پدې شکل چې په فارسي کې هم په پښتو کې هم د پروګرام کې دا خبرې راغله. زه فکر کوم چې دا مطلق داسې خبرې غلطي خبرې دي. لبلې خوا دې یو بل نگرانی چې پورتکیږي هغه دا دی چې د 2013 کال نه دا کارونه د دې لپاره شوی ده چې په 2013 کال نه وروسته یعنی داخلي جګړه په افغانستان کې جوړه سي. هغه کسان چې داخلي جګړه کوي تاسو لیک په دې کې سوچ وکړئ، هغه کسان چې په داخلي جګړه کې نقش درلوده او برخه درلوده اوس هغه چیرې دي؟ هغه خو په حکومت کې دي. یوه معاون اول دی او بل معاون دوم دی او بل معاون سوم دی. همدا خلک وو چې په خوا داسې یعنی په دې جګړو کې هغه نقش درلوده. اوس هغه نشي کولای چې غرونو ته وختي او بیا ځل بیا دا جګړه شروع کړي. دوی دا توان نه لري، یا شکر مریضی لري یا یو بل مریضی لري چې له موټر نه کوزیدای نشي. په هر حال دا داسې یو حالت چې مونږ یعنی ځانونه یو ځل بیا هغه کوو چې ولا د 2013 کال وروسته چې بهرنیان ووزي نو مونږ یو بل سره خورو، دا غلطه خبره ده. زه فکر کوم چې افغانان دومره توان لري چې خپل ځان له دې حالت څخه وژغوري، خو که مونږ دې مسلې ته متوجه وسیږو چې باید سره متحد شو، باید د پښتون د تاجک او د هزاره په نوم باید یو بل په یو بل باندې به اعتماد نه وسیږو. زه فکر کوم چې دا یوازې نه لاره ده. که داسې فکر وکړو چې هر کار چې په افغانستان کې کېږي دا یو قومي بنه لري او هر چا داسې فکر وکړي چې دا د قومي بنیاد باندې دا کارونه کیږي، زه فکر کوم چې دا مسله د داخلي جګړې لامل ګرځي. او مجتسب کبدی لګرانا واچي چې ځینې کسانو د برېښنالیکونو کې وویل چې خای دا یو قومي جګړې ته لار واره کی، دا یو بهرنی لوبه وسی. ستاسو نظر په دې اړه څه ده؟ ګوره هغه ځینې کسان هغه تجربه هغه تیره تجربه یو ځل بیا البته زما نظر هم یعنی زما په ذهن کې هم امداد دی. په 1994 کال چې کله د طالبانو تحریک اول ځل سره ښکاره کړ بیا وروسته دوی په حرکت راغلل، همدغه بد حالت و د مجاهدینو ترمنځ جګړه وه، ناخوالې وې چې په نتیجه کې دا ګروپ رامنځته شو او وروسته دا تحریک په ټول افغانستان کې خپره شوه.
اوس هم یو ځل بیا یعنی مقابل لوري هغه کسان چې په هغه وخت کې د طالبانو د فشار په نتیجه کې هغه للی ول صحنې څخه هغه اوس د طالبانو په مقابل کې وسلې اخیستې دي او جنگيږي. زه فکر نه کوم چې داسې یو توطئه‌ای چې کوم خاص لوري وغواړي چې پښتانه مسلح کی د غیر پښتون خلک پزت خدا اور د پښتنو پسیمه کې یعنی بلدی او پاغه سیمه کې دي چې د خلک پاسون کوي یا د حکومت لخوا ورته وسلی ورکول کیږي له بل طرف نه خدا د دغه حالت په نتیجه کې رامسته شوی ده. زه داسې ګرنه نه لرم چې پدې کې داسې وایم چې دا یو توطئه ده د پښتون قوم د مصالح کېدو لپاره. ډیره مننه. اوس به لاړ شو قندهار او کونړ ته یو دوه کلیپونه به واورو چې زموږ همکارانو له قندهار او کونړ نه راستولې دي. زما نوم جاوید احمد دی، د کندهار ښار یو اوسیدونکی یم. په رښتیا هم په ځینو سیمو کې چې ولسی پاسو د وسلوال طالبانو پر ضد راپورته شوی دی، په ځینو سیمو کې دوام لري. زه فکر کوم چې تر دې شا د یو چا لاسنسته د خپل د سیمې خلک دی تر سیوی چې د طالبانو پر ضد یو عمل اجرا کی، ځکه وسلوال طالبان دا مهال خپل د سیمې خلک دی ته مجبوري چې دی پوره نه څوک ودرې، ځکه څو واره په څو ځل د وسلوال طالبانو شوونځي سوځلې، دلته مکاتب سوځلې، دلته شوونځي او ځکهونکې د ځان سپر ګرځولې دي. د ته خپل ولسی خلک اړکیږي چې د طالبانو پر وړاندې ودرېږي او یا هم د طالبانو پر وړاندې یو غبن. زمانو خو سید ولی الله حنیف دی او دغه پاتونونه چې د خونځي او د خلاصېدو یا د خونځي او د دروازو د بیرته کېدو په حق لري. د دې تر شا دا ولس غوښتنه هم ده او کده دې تر شا هر څوک زمونږ ملاتړ کوي، مونږ داغې ننګ کوو او داغې نه ملاتړ کوو او دغه پاتونونه دې په هر ځای کې باید وشي چې زمونږ د ماشومانو په مخ کې د درس او د تدریس او د تعلیم دروازې خلاصې. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم می خان محمد او د کونړ پونتون د شریعت پونځي یو تن علمي کلر غړی. د پونځیو کاروبار د علم سره ده او د علم اهمیت ته په پام سره او د زده کوونکو په پوهه د سمبالولو او پراتونکو کې د غي مثبتو نتیجو ته په پام سره خونځي مهم دي، د خونځي خلاصول مهم دي، خونځي په خپلو کلو کې پالل مهم دي. په حقیقت کې دا د خلکو غوښتنه ده، د دې ته د خلکو ضرورت ده، د دې ته د ټول ولس او ټول ولس د دې په اهمیت پوي ده، نو ځکه ټول ولس د خپل غوښتنه په ښکاره. خلیل لندن ډیر وخت د ټلیفون په کرخه ده. مهرباني خلیل، ک نظر یا پوښتنه لري په لندو کې؟ دا زموږ نظر دغه ده، دا کوم د کسان د طالبان خلاف شي دا جنگي، دا زموږ ګمان ده طالبان خپل به او تکنیکی شایوي خپل د موجودیت په بل روینا غځای کې وساتي، کنه چې 2013 نه بعد چې کله بارني فوجیان دا چې حالت د دې موجودیت وي. بله. او یما تاسو لکه چې برېښنالیکونه راټول کړي، پیغامونه مراغه کړي دي، مهرباني وکړئ SMS-ونه یا پیغامګوټي ډېر زیات دي. او صبح د بیلګې په توګه واخلو، محمد انوار عمری له زابل ولایت نه وایي چې زما په اند د بهرانیانو کار دی چې ولس په وسلو سمبال کړی او اوس خلک په خپلو کې ښکیل شوي دي. بهرانیان غواړي چې په افغانستان کې ګډوډي راولي او حکومت باید دې ته پام وکړي. یو بل اوریدونکی چې نوم نه دی لیکلی، دی لیکي چې قرآن ته مراجعه وکړي، ستاسو ستونزه حل ده. او عبدالله مالیار له زابل لیکي، که چیرې طالبان او پاسون کوونکي د سولې خبرې ونه کړي نو پراخه ستونزه به رامنځته شي. او عبدالهادي له چمن نه لیکي، دا افغانانو لپاره ډیره زیان اړوونکې پیښه ده او د په وینا د امریکا سازش ده. ډیره مننه یم بارز. او مجداس بیرته به تاسو ته راسو، دغه لنډ ټلیفوني پیغامونه او زیدي مسیجونه مو واوریدل، که په دې باندې خپل څه تبصره ور زیاتوي؟ ګوره، مونږ داسې مخکې هم اشاره وکړه چې ډېر مسایل دي چې اوس هم مبهم دي. په دې کې یو مسله دا ده چې دا خلک چې پاسون کړی ده، دا یعنی په راس کې داسې کسان دي چې پخوا طالبانو سره وو. بله. دوی
هغه وخت چې دوی یعنی په دې سیمه کې د دوی قدرت وو د طالبانو په وخت کې دوی د مکتبونو سره مخالفت نه درلوده. کله چې بل کسان راغلل دلته او د البته د مقرر شول دلته د طالبانو د قومندانانو په صفت او هغوی دا کار وکړو، همدغه د طالبانو ځینو قومندانانو د هغوی په مقابل کې ودرېدل. دوی نه وایي چې مونږ امریکا غواړو، دوی نه وایي یعنی تر اوسه پورې مونږ د هغوی نه دي اورېدلي چې دوی وایي چې مونږ امریکا غواړو یا مونږ د هغه اهدافو په ضد یو کوم چې طالبان ویلي دي، یعنی په شریعت او دا مسایل. نو داسې یو حرکت دلته مونږ نه ګورو چې داسې فکر وکړو چې دا د دیموکراسي پلو خلک دي دلته، داسې شی نسته. خو په هر حال د افغانستان د کلو او د باندو دغه خصوصیت دی، هلته همغه پخوانی قومندانان د جهاد قومندانان هغه اوس هم د خلکو په منځ کې محبوبیت لري، هغه هلته ستدي او هغه نه چې کله مشکل پیښیږي خلک هغه ته مراجعه کوي، هلته ملایان هم ستدي خلک هغه ته مراجعه کوي. یعنی داسې نه ده چې په هر ځای کې چې طالب راځي نو هغه د نورو کسانو موجودیت هلته ختميږي، هغه هم ستدي په دې سیمه کې او هغه خلکو ته مشورې ورکوي. بله لیکن مخکې تاسو د فیضان صاحب خبره وکړه چې هغه هم پخوا طالبانو سره یا د غزنی والی و شلګری و چې هغه مثلا په غزنی کې قومندان پاتې سوی، او یا هم کامران په نوم باندې یو ځوان ده چې هغه اوس دغه پاڅون رهبری کوي. څه فکر کوئ چې دوی طالبانو سره خپل موقف له لاسه ورکړی، د طالبان له دوی باندې څه فشار راورستی، یا واقعا د دغو مکتبونو د بندولو په ځواب کې دوی راپورته سوي؟ ګورئ، د دې خلکو نه چې تاسو پوښتنه وکړئ، هغوی وایي چې پخوا په دې سیمه کې ډېر د طالبانو ښه قومندانان وو. د طالبانو مشکل دا دی، البته دا خو یو حقیقت دی چې د هغوی د قومندانانو وجل کېدل ډېر لوړ دي، ځکه چې دوی قومندانان په اول صف کې جنګیږي او ډېر وجل کېږي. یعنی دومره ظرفیت هم ډېر ظرفیت غواړي چې یو قومندان یو ښه قومندان چې وجل کېږي د هغه په ځای یو بل ښه قومندان راشي. په خو داسې مشکل یعنی یو وخت داسې مشکل نه وو، او کله چې دا مشکل رامنځته شو یعنی هغه کسان چې ښه کسان وو ځینې کسان ګوښه شول، یعنی د طالبانو د مشرتابه له خوا دوی په دې تور چې د حزب اسلامي سره رابطه لري دوی لرې شول. او له هغه نه وروسته چې کوم کسان راغلل هغوی دغسې یو حالت په انډرو کې دوی رامنځته کړل چې په نتیجه کې هغه د دې خپل کسان د هغوی په مقابل کې ودرېدل. یعنی داسې یو حالت دلته مونږ نه ګورو چې فکر وکړو چې دا د امریکایانو لخوا یو سازش وي او داسې خبره وي. یو حرکت شروع شو او بیا وروسته ځینې کسانو البته احتمال لري چې دوی ته وسلې ورکړي وي، ځکه چې طالبان هم په دې کار کې د ځینو چارواکو نمونه اخلي چې دا کسان د خلکو سره مرسته کړې دي او دا خلک نوی اربکیان دي په یو بله. البته دا د طالبانو خبره ده چې تاسو هم ورته اشاره وکړه. یو دوه ټلیفونو ته هم ځواب وایو. ساجد لودی له سویډن نه د ټلیفون په کرخه ده، مهرباني وکړه ساجد خان که نظر لري په ډیر په لنډو کې یا پوښتنه. السلام علیکم، ستړي مې شئ. وعلیکم السلام، مهرباني. دا د پاتون په خاطر باندې ما صرف دا خبر وکړه، اوس ملګری هم وویل چې دا کوم ټول وایي چې باید مکتب وویل شي، مکتبونه وویل شي. یو د باید خبره ده، یو هغه عملی کار دی کنه. بله بله، طالبان په وخت کې که تاسو مشخصه پښتنه یا نظر وړاندې کی وخت ډیر کم پاتې ده. ما صرف پښتنه دا وایي چې دا نمونه په دغه ځای کې د کومه شول، په چا باندې اربکیان نوم کېږدي، په چا باندې د امریکا د مزدورانو نمونه کېږدي، په چا باندې د کاسول نوم کېږدي. ډېره مننه، ډېره مننه. وربسو نواب هلمند ته کابل نه. هلمند صاحب مهرباني وکړئ که پښتنه یا نظر لري. نظر مې دا ده چې دغه دې ولکې پاتون هڅه چې کله ځانګړو پولیسوالي کې شروع شوی وه، کم دی وه رښتینی او پاک او مقدسه هڅه ده. د خلکو د خپل معارف په وړاندې دا مبارزه شروع کړې او په افغانستان او په جهان کې د دې نه حمایت شوی ده. هغه کسان چې د دې په وړاندې یو مبارزه کوي او یا د دې له غندنه کوي لایونه هیله او تقاضا ده. ډیره مننه. په دې مورد باندې بخانه غواړم یو نظر لرم. هغه هم دې په مورد باندې چې مجدد صاحب مخکې په خلکو باندې نیوکه وکړه چې دا کار یې شروع کړی ده او یا دا غي کړی ده،
زموږ په کلکه دا خبره غندو ارتو چې دې مخالفت کوي هغه موږ له ایسای سره تړلي خلک بولو او هغه د ایسای ګډاجان مېرباني پښتنه مو واورېدل شو مېرباني ډیر مننه فکر کوم دې پروګرام لپاره بل څه وخت هم دومره و ل درانه ملما د سیاسي چارو لکارپو وحید مجدنه په ډیر مننه او درنو ریدونکو دغه چاسي برېښنالي کونه او یا ټلیفونونه ته ځواب نی ویلای بخنه غواړو او یادونه کو چې تاسو برېښنالي کونه او لاند په مسیجونه مو په پښتو انټرنیټ باندې کې خبريږي تاسو ټول په لوی او بخون کې خدای باندې سپارم خ او بختوره شپه ولري.